یره یو جمعات پلان کیږي کی جوړ شه جمعات به جوړي غیب به کې ودري چې هغه بنه اسلام پیژني نه به دین پیژني او زمنګ پشان خلقو نه جمعتونه شتا او نه مدرسې شتا ځکه چې موږ ټول دین منو نن دا ټول دین پردم یو مانځه تا کار وای ته ګوره چې مال خلق مدرسې جوړی کنه نن دا ټول دین پردم او یک یو چې کم د فضایل ته کار وای یو تبلیغ کوم بس نوري چی شي نه کوم تو گورا چی زمان مدرسہ و جماعت جوڑی گی کنی دا ٹولی دنیا کے ماہ ٹولی دنیا نے خلق دیر پی جنی تر برطانیہ پورے خلق ماہ پی جنی خو چا خو سا پورے دا غمونو کچی مفتی سے جماعت تے نشتا مدرسہ دے نشتا پا دے پرادو جماعتو نو گرزے و پا پرادو مدرسو گرزے ولی اس ٹول دین مانا کم سڑے چی ٹول دین منی اگا نہ دا امیانو دوستے نہ دا مالدارو خلقو دوستے نہ دا نیکانو خلقو دوستے ٹول دن پریک دا یو پیری مریدی مانا بس بیا بزرگی ٹول دن پریک دا یو منز مانا بیا خسڑے ٹول دن پریک دا یو تبلیغ مانا ٹول دن پریک دا یو جہاد مانا ٹول دن پریک دا یو دیوبندیت مانا بس یو شیتا ادرے گا بیا مزے کا خلقو مزے اوکڑے نہ پوئے گی خلق